السلام علیکم ګرانو ملګرو، ستړي مشي، الله جل جلاله دې وکړي چې تاسو برو جوړ وي. ګرانو ملګرو، زه زر ولی خان زلان یو ځل بیا حاضر شوی ما چې تاسو لپاره یو په زړه پورې ویډیو وړاندې کړم. په نننۍ ویډیو کې به موږ زده کړو چې څنګه د اندرایډ اپلیکیشن یا کاریال چې په موبایلونو کې کاریږي موږ په کمپیوټر کې وکړو. تاسو په هغه چې د اندرایډ موبایلونو لپاره ډیر په زړه پورې اپلیکیشنونه جوړیږي، موږ غواړو چې هغه په کمپیوټر کې وکړو. نو د دې لپاره یو ډیره په زړه پورې طریقه درته ښایم. تاسو کمپیوټر به بیخي هینکیږي نه، ورو به نه چلیږي، بیخي به تیز چلیږي، او دغه اپلیکیشن به موږ پرته له کوم پروګرام څخه یا پرته له کوم کاریال څخه چې کمپیوټر کې انسټال کړو دغه به وکړو. نو راځئ ملګرو چې دغه ویډیو داسې پیل کړو. لومړی به تاسو راشئ دا آرک ویلډر په نوم دا پروګرام دی، ما به درته په ډیسکریپشن کې لینک درکړی وي، دا به ښکته کړی. دغه به آرټ کروم ووایي او دا به البته ډاونلوډیږي. یو څه کوچنی فایل دی، دا به په کروم پورې حساب، یعنی ستاسو په کمپیوټر کې به دغه دروندوالی به نه راځي، ستاسو کمپیوټر به انشاءالله هېڅکله سلو کېږي نه. خو یوه یادونه کومه چې دغه پروګرام چې دی دا تقریبا تر 80% پورې پروګرامونو لپاره کار کوي، خو ځینې پروګرامونه کار نه کوي. نو راځم که تاسو بیا غواړئ چې ټول پروګرامونه یعنی سلسلنه زه بیا درته که تاسو غواړئ یو بل ویډیو به درته جوړ کړم، تاسو په کمنټونو کې البته دا لیکلی شئ. خو اوس راځم، لومړی به تاسو داسې وکړئ چې کله مو دغه آټو کروم که نو نوی ټیب به خلاص کړئ او دلته په اپس باندې به کلیک وکړئ. دا دغلته به ستاسو آرک ویلډر راغلی وي. آرک ویلډر چې راغی دلته آرټ ډیور اف ای کے باندې به کلیک وکړئ او دلته به هغه اف ای کے فایل وټکئ. دا د ما سره تیار په کمپیوټر کې پروت دی، زه هم دغه فایل ټاکم او اوپن وهم. په لومړي سر کې دا یو څه وخت نیسي، خو وروسته به بیا دریم یا دویم ځل باندې انشاءالله دومره وخت ونه نیسي. نو دا ورته زه درته د فریټ پلیټ وایم او دلته ټیبلیټ انتخاب، تاسو که ټیبلیټ غواړئ ټیبلیټ لپاره او د کپون غواړئ پون او پول سکرین، ډېر نور سیټنګونه هم کولی شئ. خو زه راځم ټیسټ باندې به کلیک وکړئ. ټیکسټ باندې مې چې کلیک وکړه دا په لومړي سر کې یو څه وخت نیسي، دا انشاءالله خلاصیږي. بیا تاسو په دې توګه کولی شئ چې بشپړ سکرین یعنی پول سکرین ته هم کوي، خو زه کوچنی ښایم یوازې ستاسو د لیدلو لپاره. دا لږ څه وخت نیسي په لومړي سر کې، انشاءالله زمونږ کاریال په بارېدو دی. خو یوه یادونه کوم ملګرو، که دغه ویډیو مو خوښه شوه نو هرو مرو زمونږ چینل سبسکرایب او ویډیو لایک کړئ او له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ تر څو هغوی هم یو څه ترې زده کړي. نو راځم دغه اپلیکیشن څخه خلاصوم. دا دی دغه کاریال خلاص شو. دلته انټرویو باندې زه دا ګورم چې څنګه کار کوي که نه. دا دی دا وګورئ، دغه یو آرټ ور باندې راغی، زه به زه دا بند کړم. تاسو وګورئ بالکل ډېر په ښه طریقه سره کار کوي، تاسو یې کارولی شئ او د انډرایډ ډېر په زړه پورې اپلیکیشنونه په دا کې تاسو لیدلی شئ. نو ډېره زیاته مننه چې ویډیو مو تر پایه وکتله، او په پای کې یو درڅخه یو ځل بیا هم هیله کوم چې زموږ چینل سبسکرایب او دغه ویډیو لایک کړئ. تر بیا چې زه راځم، تر هغه وخت ښې چارې او ښه وختونه.